بابا جان سوشو بابا جان جی نن خودی مبارک شکنه ستاس دې مبارک شي جی ستاسو دې خشته کارو شو دا جمعه تراغلې تاسو ته موجوده مونږه دې خول شو دا جمعه کې کوم کار مو تاسو ته خودلې الحمدلله ډیر کارونه بکې دا سوي چې هغه وشو او دا سي کارونه شو چې زړه ته شاوې ما چې زموږ ته وقوله خلاف ولا صحیح مو چې کوم زړه کې کوم خبرې خو دا اغه نه زیات وشو ژوندۍ اوسېږې مشرب لا زړونه دې ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه دې ژوندي کړل ژوندۍ اوسېږې مشرب لا زړونه دې ژوندي کړل زمونږ مړاوې هیلی ارمانو نا دی ژوند دی کړل زمون غمڑا وی هیلی ارمانو نا دی ژوند دی کړل ژوند دی اوسی گ مشرح حوصلی مشوی اوچتی ژوند دی بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو الحمدلله نن دو خوشحالی دی یو خوشحالی د روزه مبارک ده او دویمه خوشحالی د جمعات یعنی د الله د کور د جوړولو ده دا هغه جمعاتو کم کې سوخ مخ کې مخ پرونه کړي و نو د دې دو درې مسلې وي پاغه دو درې مسلو کې تقریبا هغه مسلې حل شوي الحمدلله د دې ځای د مشران کشران ولاړ دي دا نن خوشحاله دي په دغه روژه مبارک کې په دغه کې دعاګو دي د دې جمعات افتتاح د کلام پاک د تلاوت نه کوو کاري صاحب اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم والعصر ان الانسان لفی خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم جزاك الله امام سيب مونږ سره ولاړ دي د امام سيب خبرې تاسو سره شریکوم څنګه له استاد خیر دي خیر ده الحمد لله تاسو ته هر کله ویم مننه جی په خیر علي او تاسو ټول ټیم شکریا ادا کوم مهرباني او استاد جسو مرشکی ادا شي نو دا کومه ده او دا هغه خلکو شکریا هم ادا کوم چې کم خلکو پتا سو منی اعتبار کو او استاد په لاس منی داغه پیسې راولې غلې او د جمعات کې کم کار مو تاسو ته خودلې الحمدلله ډیر کارونه بکې دا سوي چې هغه وشو او دا سي کارونه وشو چې زړه ته شاوې ما چې زمونږ ته وقول خلاف ولا صحیح مو چې کم زړه کې کم خبرې خو دا اغه نه زیات وشو که اوس موږ تاسو ته کیمره کې دا برانډو خو زمو پړه کې دا و چې سب ساده ولا لیټر دا لینټر به وشي نو هغه خلان کې لینټر هم شو بیا دا غي پلاستر هم شو بیا دا غي رنگ هم شو پایې کې بیا د بجلی پیټینګ وغیرہ هر څه وشو نو هر سړی چې راځي حد زړه د کومې دعا کوي او دا جمعات کار دی که دعا یو سړی ومنه کی الله هغه هر څه پخپلې نه دغه خبر دا و چې زمونږ دا گیټ موږ تاسو ته پاکې مړه کې خوله جی جی الحمدلله گیټ دا سیده زمونږ مقتدیان په خپل تل لیا غلطه او په خپل خوخ کړه دی او بیا راوړی دی نو الحمدلله زمونږ کار چې دی حتی امکان چې دا پوره شو او موږ تاسو ډیر زیاته شکریا ادا کوو او په هر مانځه کې په روژه ماته کې پښمنۍ کې موږ کسان دعاګانې کوو چا چې موږ سره پوره اخلاص خبردار چې دا کوم کارونه تاسو کوو هغه هوښو او تقریبا دا جمعه کار دی نوې کار دی نو درې کار اوس چې کوم غټي هغه موږ ته لا پاتې دي یو دا جمعه دا تلې چې دی دا شړل لکه روزانه ماتي کې موږ پکې بیا ټوکړي ټوکړي دی کنه اخو موږ چې کچا کانې رخ کو خپل مزنا صحیح دویم دا چې موږ دا دیوال چې دی جمعه دا شو مکمل دیوال یو قسم نه خراب کړل دا تقریبا یو گاډي خخته غواړي چې دا وشي صحیح او دریم چې زموږ د بجلی دلته تا د پاکستان فاتره بیا خاص کا زموږ دی زی کلو کې بجلی بالکل نشته خاجي موږ ته ډیر زیات تکلیف دی بجلی کا سولر سیستم چاو کو دا ډیر زیات اخی سم ان شاء الله تعالی کاری سب خلک ډیر دي څنګه چې دا کارونه شو غټي مسلې حل شوي
ورکوټي بل الله پاک حل کی بابا جان څه شو بابا جان نن خو دې مبارک شه کنه تاسو دې مبارک شي جی تاسو دې خشتہ کارو شو دا جمعه راغلی تاسو ته موجوده مونږه خول شو او بلش په بارانو او ډیر زیات بارانو نو د دې برا سره غم زغم زان غم برا سره نو د دې برا سره غم نو ډیر په دې خوشاله شو کله هم په صدرونه نیول کله هم جه اجره تا کله اجره ته ما مخکم ویلو دې بم پاس کول چرا بل لاند خوشته بو نو ان شاء الله چې خیر ډیر خوشاله شو او تاسو نه الله خه کار اخلي او تاسو دې مبارک شي او تاسو لا منډ تړلې دا خدای په زهرا ولی او چا چې تاسو سره د مرسته کړې دا د جمعه ته پاره منډ تړلې والی دي اغي دې له مبارکي ورکړي دې له مبارک دې مبارک شي ټول دې مبارک شي ها ډیره مننه بابا جان دې کې مونږ کم کم کارونه وکړل کاری سپ لګ ما سره راځي دا پهل خو دا دیوال دا دیوال چې کوم نو دا فول نو دی ویلو چې دې کې دا کورونه وبر راځي نو پهل دا دیوال پکو شو بیا دا چار چا پیر ټول پلستر شو رنگ روغن دا گیټ چې کوم نو دا دا وخت سره دا بیخي دا ماتو نو دا گیټو شو دا زمونږ د تبلیغیان حضرت راغلي دي څنګه چې وختي بابا په خپل خبرو کې وې نو دوی ته ان شاء الله تعالی سهولت شو زمونږ غمنا ویلي ارمانونه د ژوند د کړ دا ټول پلستر شو دا رنگ روغن شو بیا دا چې کوم دا دوه صفونو دا زمایو رورو دا دغه د طرفه شو او بهر چې بیا دې کوم کار یادو کم چې هغه د سونو زیو اغه لمر ولم دیدار ته دې چې مشر بلا وخوینا خدا هغه د سونو زیو کم چې دې کې دا پیلر خوشوي وي او په دې باندې دا چتنو نو الحمدلله په دې دا لنټر شو بیا لاندې د دې تنظیمو دا وشوي خو دا زبردست دا نلکیو لګی دی د سونو زیو شو د کې د بجلی فټینګ شو لایټینګ پکې خو زبردست سیستم دی او کم چې د دې دا واشرومونو دا د کې دا شاور سیټینګ دا د نلکو دا سیټینګ دا خو خسته دا دیوال شو د دې دیوال پلستر رنگ روغن د غار سو شو نو کاری سپ تاسو ته یو ځل بیا مبارک شي او ان شاء الله تعالی د کم د درې کارونه چې تاسو خول د غبم الله پاک پو کی سولر سیستم شو د ندی د دیوال شو دغه دیوال شو ورکوټه غوندو دغه د سمکه د تل شو کنه دغه شو دا بوش ان شاء الله تعالی کدرمنو زه په دغه ډیر ویاړ کوم فخر کوم چې الله پاک مونږ نه دغه کار اخلي الله پاک مونږ له دغه کار راکړی دی ځکه دا زمونږ ټول وطن غریب دی او بیا دا د کلو چې کوم دا علاقې دي چارسدې طرف دا غریب علاقې دي دلته دا ټول خلک چې کوم دي دا مزدور کار دي دا نیک خلک دي د بجلی دلته مخکې نه دغه سیستم دی نو مونږ به کوشش کوو چې دوی سره نور منډه تړو کو او د دې د جماعت د لګې ډېرې ستونزې چې کومې دي دې حل کولو کې خپلې سواچو شنا او غا خنا غنو بیا هم د ګران او د مرحوم قائد یا د ند ژوند دی کړل زمون ګمړه ویلې ارمانو ند ژوند دی کړل ژوند دی اوسې کې مشرب لا زنا د ژوند دی کړل زمون ګمړه ویلې ارمانو ند ژوند دی کړل زمون ګمړا ویلې ارمانونه د ژوند دی کړل